مارس کا قریش تپتو لگی دا حضور و صحابہ عمر لرازی رکاوٹ اچوچ دی مکے مکرمے تدن نرانش حضور تپتو لگی دا چھ قریش خو جنگ تا آماده دی اگی رکاوٹ اچائی من خو جنگ لراغلی نیو نو من وصلہ روڑی دا دا مون غرض خو صرف دا عمر اراده دا رسول اللہ علیہ الصلات والسلام خپل نمائندہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قریش سر خبر کول زپار لیگی ورتوی عثمان لارشا قریش سر گفت شنید کا خبر کا چه مون خود جنگ پیرا دنیو مونگ خود صرف مکی مکرمی تا داخل دل دا عمری دا پار غوارو مونگ عمر کوا پس خبر اتر شروع سے خبرو کی وقت لگی دی قریشو خبر من لنا ندی باوجود چه حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ آغا خلقو کی یو معزز انسان گنه لشو و خبر کامیابی نشوی قریش حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ توئی تا عمره کول غواری تا تی جهدت درکو تا عمره او حضرت عثمان و تسوئی اے قریش و زماد پا خدیبان قسم وی زما زمیر کل دا برداشت کئی چیز دی عمر کو ما دا بیت اللہ تواف دکو ما محمد الرسول اللہ علیہ السلام دی حدیبی یک ناسوی دی حضور نہ بغیر دی بیت اللہ تواف کم نو عمر کو دا سوال دی پیدا کی دی وقت ریدو سرا یو افاق ورشوہ چه حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قریش و شہید کا دے فاخر دو سرا جناب محمد الرسول اللہ علیہ الصلات والسلام صحابہ کرام را جمع کل دک کیکر یو و نداد اغید لان دے صحابہ کرام نے بیعت واغشتو اے زما صحابو خبر دی چه حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قریش و شہید کو صحابہ کرام دا اللہ دا پیغمبر پلاس بان بیعت کو یکی بات دی گھرے ٹول صحابہ کرام بیعت کی دا جنگ دا پارا تیاری کی دا صحابو ذہن بالکل دا جنگ دا پارا تیار شو چه عرص کی گی بیعت او شلو پدے کی ناگاہ نا قریشو تا پتو لگی دا چھ صحابہ کرام و رسول اللہ علیہ السلام پلاز بانے دا جنگ دا پار بیعتو کو نو قریش مجبور شوخ پل نمائندر علی کی حضور سر دا خبرو کوڑو دا پارا نمائندے راولی گلو سہیل نامی دا سہیل دا سہل ندے سہل ہوئی آسانتیا تھا لکا جی دینا مخ کی خبر بلچہ ہم کڑے خواہ کامیابی شوی نوی نو حضور فرمائل دا سہیل راغی کی دیشی معاملہ سہل شی آسان شی سہیل راغی لالا دا پیغمبر سر خبر شورو شوی معاہدہ کی گی صلح کی گی او دا صلح شرائط چلی اغت کی گی دا اللہ پاک شان دے چی دا صلح تمام شرائط بظاہر دا مسلمانان و خلاف دی لیکن دا صحابہ کمال اتباع دا جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام
صحابہ خو ډیر زیاد غیرت مند او ډیر جرأت بہادری ول اللہ رب العزت ور کړی وا اغي کله دا برداشت کولا چې مونگا د دومره زیاد دباو شو دومره زیاد د مونگا مرعوب شو د کافرانو نه چې کما خبره اغي کوي یعنی مونږ د اغي ته آماده شو دا د اغي د مزاج خلاف وا دا د اغي د جرأت او د شجاعت خلاف وا لیکن بل طرف تا اغی گوری چی خبر دا حضور دا نو یو شرط دا تویشو چی مسلمانان بسخ کال عمره نکی دا بو واپس دی او کال دا برازی عمره دا پارا ورا دا دیر مشکل خبر دا مظاہر دا دا دیر درد او علم خبر دا مسلمانان دا پارا چه مونگ را غلیو احرامون مچولی دی را رسیدلیو مکی مکرمی تا ستارا ٹارا مل فاصلہ کیو او مونگ دی احرامون و باسو بیا دی مونگ واپس مکی تا زوب غیر دا عمری دا کولن دا دیر مشکل ہوا شرط دیو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امن دو یا دیم خبر ادا قریش مطالبہ اکڑا چھد مکی مکرمین کم سڑی کلموی اسلام قبول کی او مدینی منوریتا جناب رسول اللہ علیہ السلام تلارشی حضور باندے بلازمی مسلمانان باندے بلازمی دا واپس مکی والا تورکی دا مکی والا تورکی آوکو مدینی منورکی یا سڑی دا اسلام نوخت مرتد شو حضور علیہ السلام باندے بلازموی چھے دا وزی ورکی مکے والا تھا دا بظاہر دا سی شرطو نو چھے دا کہ مکے سڑے لارشی حضور بے والا واپس ورکی او کہ مکے مدینی نیو سڑے اگا مکے والا تھا لارشی او کبر اختیار کی نو قریش و بانے بدا لازم نی چھے دا دے واپس نبی علیہ السلام و سلام تا ورکی شرائط نورمو دا دو غٹ غٹ شرائط ما عرض کو بظاہر دا مزاج نے خلاف دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدغ شرائط بان صلح کی صحابات دا صبر تلقین ور کی صحابہ کامل اطاعت دا محمد رسول اللہ علیہ السلام کی لا معاہدہ لکے لکی گی حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہو معاہد لکی داغی شرائط لکی ناغ اولی کل بسم اللہ الرحمن الرحیم سوہیل و توید کافران نو مائندہ چنا دا سے بنے لکی نا بسم اللہ الرحمن الرحیم پا زیبانی اولی کا بسمک اللہم حضرت علی حیران شو حضور ورتوی اولی کا وی خج وی لکن یا دوی ما خبر حضرت علی کرم اللہ وجہو لکی دا معاہدہ دا محمد الرسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام او دا مکی دا قریش پمینس کے دا سہیل و توی دا سے ملکا ملکا چھ دا معاہدہ دا محمد ابن عبداللہ دا قریش و پمینس کے دا تا خلک محمد الرسول اللہ نو کمونگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خلی رسول منلی بیا مسئلہ ختم ہوا مونگا خواہ دا خلی رسول منونا البت دا عبداللہ زوی منو نو دا سے علکا چه دا معاہدہ دا محمد ابن عبداللہ دا قریش ترمین دلا حضرت علی کرم اللہ وجہو حیران
حضور و تیولی کا حضور زما زمیر نہ برداشت کی چه ما دی یو دل ستاس نم لکلی وی اغی سرم دی رسول اللہ لکلی وی او دا دی زوران کم ما هر حال حضور علیہ الصلات والسلام دا شرطم اومنلو دائم اومنلو دا شرطون اولی کلی شل اولا پا دے شرطون بانے دا جانبین و دسخطون ندی شوی چھ دیکی ناگہانا دا قریش و دا دغی نمائن دا او دا دی جرگ مارخ پلزوی ابو جندل رضی اللہ تعالی عنہ پا بیڑو کی تڑلی راغی دا دغی سوہیل زوی دے کلیمے ویلی دا دا پلار بند کڑی ہو بیڑے و تخبو کیا چولے وے پس طریقہ باندی را روان شو اللہ رب العزت را او رسولو حدے بیئیت جناب رسول اللہ علیہ السلام تیزان او رسولو دو دیر عجیب خبر ہوا چلاد معاہدیت صرف شرائط تیشو معاہدہ باندی لا دسخطون شوی ندی او دا معاہدہ کار زویر آغی او اگوی چی داو ما تا واپس را کے دام صحابو دا پارانی رگرانو چی بھئی شرطو دا خوتے شوی دی لا دسخطون شوی ندی دا دسخطون نا اڑان دے اگر آورا سیدو کلمہ ویل دا مسلمان شوی دے او دا دی مونگا واپس دا تورکو اکا معاہدہ خو بالک تکمیل تا رسی گی چی معاہدہ بانے دسخطون ہوشی سہیل ویدا و ما ترا کبے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دغا خبر منی ابو جندل رضی اللہ تعالی عنہ والا کئی سہیل تا سہیل جاڑی جاڑی چغی وہی او دے پلار ظالم دے حضور او دے صحابو پا مخ کی وصول سپیڑ ام وہی حضور و تد صبر تلقین ورکو زد اللہ رسول یما لا اعسی زد اللہ نا فرمانی نکو ما ٹک دے دس خط لانے دے شوی خو خبر تے شوی دا زی واپس کوم ابو جندل تا دا صبر تلقین ورکی تا پروا مکوا اللہ رب العزت بستا دا آزادے لا راو باسی او اللہ یقیناً دا اغد آزادے لا راوخ کلا او واپس مدینے منورے تا جناب رسول اللہ علیہ السلام تا اللہ پاک رسا وغبی آزان لخبر دا غا تفسیر نشم بیانو لے وقت نشتا بہر حال عرض ما دا کولو چہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا تمام ناجائز شرائط دا قریش و دا مکی تسلیم کرن دا صحابہ دا مزاج خلاف ہوا لیکن ہر مقبان صحابہ دا کامل اطاعت مظاہر ہو کا او دا عقیدہ ایمانو دا یقین یو چھ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ دا حضور علیہ السلام اطاعت دا پا حقیقت کے دا اللہ اطاعت تے جناب رسول اللہ علیہ السلام صحابہ تا فرمائل زما صحابہ منگوا پسی کو تاس احرام نزان و باسے صحابہ اسم حیران دی اور پتی خیال کی وجہ کی دی شی دا خبر بدل شی نو دی پتی احرام اخکلو کی احرام ماتولو کی لگھن دی غلی پاتی شو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلے خیمے تا تشریف یوڑ لو خیمہ کی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہلیہ محترمہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ موجود دا حضور علیہ السلام لگ دا خفگان اظہارکو ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے حضور ولی جناب رسول اللہ علیہ السلام فرمائے ام سلمہ ما صحابو تووی دے احرام نزان و باس ہے لیکن اغی لگن دے تاخیر اکللو لگلی شوی دی ریخا یہ حضور خیر دے
صحابه کرام خډیر جوش جذبه کې د عمره په نیت راغلي دي کنه نو واقعي دغه سنیت او اراده سره راتل او بیا احرامونه او خپل دا لګران کار دی خو ځي تاسو له یو تجویز در کوم کله کله زنانه مخه مشوره ورکي کله کله ورانه مشوره ورکي کله کله خه مشوره ورکي زه کله کله یو خبره کوم شاید که چرته مې کړي ما ته یاد نه رہے امام راضي رحمت الله علیه لیکلی دي یو مولوی صاحب وعظ کولو نو په هغه وعظ کې د صدقې فضیلت بیان کړو لکه مونږ چې تاسو سره صدقې فضیلت بیان کړو او کله کله په خلقو باندې اثر کیږي او په تاسو کې ډېر داسې دي چې والله که پې اثر کیږي مونږ دا زړه ورته ستړي کړو خو بس داسې غلي غلي کیږي بہرحال دام دا اللہ توفیق وی چالا ورکی نو صدقہ بہو کی چھ خدا چاہلے توفیق نہیں ورکڑے خوری بہو کی سر مولی سے مسئلہ اکڑا وی چکل یو بندہ صدقہ کئی نو دا شیطان دے دا صدقے نرا بندی او یا شیطانان ور پسیر شی چیرہ دے دا صدقہ اون کی لکہ شیطان خدا نگوانی چی دا مسلمان دے ثواب شی دا خیر کار دیو کی بچے مولوی صاحب دا مسئلہ اکڑا وی چویا شیطانان ورپسی کی گی خو کدا شیطانان شکست ورکا و کامیاب شونو جنتی دے یو سڑے مخامخ ناس وی مولوی صاحب دا دے دو ورہ لما لے ور روان شو چے کور تلالو پراتو بل سشیوونا سادر اکوڑولو دا خانے میں پکی راوا چولا نما شمان مور ورتا گوری را گوری ورتی خاون دا چرتا وڑی وی مولی سے مسئلہ کڑی دا صدقہ ورکوم او یا شیطانان لبا که خیری شکست ورکوم خدا ورتوی که دا تا خدا غرق کا تا دی صدقی که دا مونگ بخوری خروجی دا تا ورکی تقسیمی پا خلقو بانی خلی که نا پا آرام بانی خاون دا غنم یو خوارا کاگی دا خدا بل خوارا کاگی پدے چمبر کے دو کے پدے فادر راخکلو راخکلو کے دا غنم ٹول توی شو لے چھے توی شو سالے دیر زیاد خپا شو چھے خدا پاکا ما خو کار بالکل نزدے کڑے ہو غنم میں چولی ہو صدقہ میں کولا شیطانان رب شکس ورکاو جنت میں گٹلو خدے دا ظالم بچے رابانے بند کلو نو مولی سے دیر خپا رو دا سڑے روان شو ویدم چه مولی سیب تحلو ایما نو دی علماو تا اللہ خپل یو فراست ورکلی وی جناب رسول اللہ علیہ السلام فرمائی اتقو فراست المؤمن فا انہو ینظر بنور اللہ او کما قال علیہ السلام مؤمن دی خدا پاک یو فکر او یو فراست ورکلی وی دی جدا سے مخامک شو چی دی مولی سیب ورطاو کتو آگا التن پیشوی دی سوری ما ملڈا تیدا کار خراب کرے دی خیر چه راجق شو مولی سے ورتوی اشنا سنگ چل لے کو دیو توی مولی سے واللہ بالکل کامیاب شوی ہو ما نیم کامیاب با نیم خبر پاتے ہو لکا غا یو طالب ویزا با دا بادشاہ لور سر وادکو ما نچاتے سورا دے پاس تا پوزکو ویلا کسا چل لے کو دا بادشاہ لور سر دے دا وادکار برابری گی کنا وی آو نیم کار شوی دی نیم پاتے دے وی سنگا وی نیم داز شوی دی چه ذرا عظیم و نیم پات داز چه غر عظیشی نو وی مولی صاحب دغا سے چلو شو غنم میں واچ اول سادر کی خدا بد قسمت ہے نا پات شما وی سے چلو شو وی بس او یا شیطانان لخو میں مکمل شکست ورکڑو کامیاب دو والاو ما خدا بد قسمت ہے نا او یا شیطانان لما شکست ورکو خوچی دا شیطانانو مور روڑان دے شو آغی شکست مال راکا ما غیلہ ورکو آغی مال شکست راکا نو کلا کلا دا سی خزم بی اللہ پاک دے زمانگا استاز بی بیا نیکانی کی استاز خو نیکانی دی کا خیری خیر ام سلمی رضی اللہ تعالی عنہ آیاو مشورہ ورکا نبی علیہ السلام و السلام تا حضور دا سی کارو کے چی تاسو پا خپل بانے بار لار شے او تاسو احرام د صحابو په مخ کې کولاو کې د احرام کپڑے لره کې تاسو کپڑے واچوې صحابه کرام چې تاسو ګوري بیا بس تاسو په خپل اتباع کوي
ام سلمی رضی اللہ تعالی عنہا دا مشورہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواہ خکڑا اور حضور احرام بدل کر ورغ صحابہ کرام ہوتا اور چھ صحابہ کرام ہو کہ تو بس صحابہ لگیا شو احرام ہوئی ہے کھولو کھلے ما عرضے پورے کھولو چھ جناب رسول اللہ علیہ السلام صحابہ کرام چھو داد حضور علیہ السلام پہ ہر اتباع کے کامل پہ ہر معاملہ کے کامل اتباع کھولو والا بھی ددی وجن حضور فرمائی اصحابی کن نجوم بیئیہ مقتدیتم اہتدیتم زما صحابہ ستوری دی لکہ چھ پستور باندے لار معلومے گی تاکہ زما دا صحابہ اتباو کے پسی لار باندے وروانی ہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین